نن به مونږه لیکچر 15 کوو او په لیکچر 15 کې مونږه کوو विंडोज मीडिया फ्लेयर कि विंडोज़ मीडिया प्लेयर से शेयर है। विंडोज़ मीडिया प्लेयर हमें ऑडियो वीडियो प्रोग्राम को देखने और सुनने में मदद देता है। विंडोज़ मीडिया प्लेयर हगा सीज़न दी چې کوم په درو باندې مونږ ویډیو ګورو یا په مونږ س آډیو ټریک اورې دی شو دا زموږ سره विंडो मीडिया प्लेयर کوي। रिकग्नाइजिंग मीडिया प्लेयर मीडिया प्लेयर को चलाने के लिए हम शॉर्टकट आइकन पर क्लिक कर सकते हैं जो विंडोज़ इंस्टॉल करने के बाद बनता है। देखा چې موږ وینډو انسټال کوو اکثر دای چې بلټ ان پاغه کې راغلی او یو آیکن جوړ کړی او هغه باندې موږ کلیک وکړو نو موږ سره وینډو میډیا پلیئر جوړ شي یا موږ وروسته نور د هغې نه علاوه د وینډوز کې چې کوم موجود دي د هغې نه علاوه چې موږ کوم انسټال کوو د هغې یو آیکن جوړی او هغه آیکن په تھرو باندې بیا موږ آډیو ویډیو سلیکټ کولی شو یا موږ داسې کولی شو چې سټارټ مینیو ته لاړ شو هلته پروګرام ته لاړ شو او پروګرام کې موږ کوم پلیئر کولاول غواړو دا موږ کولاولی شو دا ما بار دا خبره وکړه چې دا سټارټ مینیو والا دا سیس اوس ختم شوی دی اوس جدای نو موږ دلته ګورو یو وینډو میډیا پلیئر ته راځو دلته ګورو زموږ سره وینډو میډیا پلیئر کم یو دی وینډوز به ولیکو دا دی دا وګورئ د موږ سره وینډوز میډیا پلیئر دا شته دا بکس وکړو چې کلیک پې وکړو نو زموږ سره به وینډو میډیا پلیئر کولاو شي دا موږ لږ چې ریکمنډډ سیټینګ یې کړو دا زموږ سره وینډو میډیا پلیئر کولاو شو په دې پخوانی به داسې ښکارېدو د دې چې کوم په فکچر کې ورکړی دی اوس زموږ سره داسې ښکاري نو دا زموږ سره څه کوي آډیو ویډیو په دې کې موږ چلولی شو پکې اوس راځو چې سی ډي سه فایل کول نو اوس سی ډي نه زمونږ فایلونه څنګه ولو نو اوس دا یو خبره یاد ساتئ چې په اکثرو لیپټاپو کې هغه سی ډي خبره ختمه شوې ده اوس ټول زمونږ سره صحیح د یو اس بي په تھرو یا د نیټ په تھرو موږ فایل ډاونلوډ کوو او یا د یو اس بي په تھرو باندې موږ د یو ځای نه بل ځای ټرانسفر کوو د یو لیپټاپ نه یا د بل لیپټاپ نه نو تقریبا سی ډي نیو لیپټاپ چې کوم راځي ډېرو کمو کوزو کې راځي او سی ډي خبره ختمه شوې او موږ خپل سی ډي نام ته سی ډي انټر کړه ډیسک بک هغه ډیسک به موږ چې کله دغه شو نو دلته به موږ یو آیکن راغی او په هغه آیکن به موږ کلیک کړو نو په هغې کې ډیسک کې به چې دنده څه وو کوم آډیو به پکې وي او ویډیو به پکې څه وو نو هغه به موږ چلولی شو د میډیا پلیئر په تھرو باندې او د میډیا پلیئر تھرو کې موږ سره څو آپشن یو دا و چې دا فلی بټن و په دې موږ پلی کولی شو بل زموږ سره فاست بټن و چې موږ به ویډیو یا آډیو فاست کولی شو یو زموږ سره نیکسټ او پریویس بټن و ساوند پکې تیزولی کمولی شو ډېر شی آپشن پکې خو دا یو څو خبرې پکې کامن وي دا موږ چلولی سټاپ پکې و یا زموږ سره هغه آډیو ټریک یا ویډیو ټریک چې کوم هغه به موږ مخکې وروسته کولی شو داسې آپشن پراته و دې په ځای به دا بند دې طرف ته راوړو نو اوله سر ته به راولو بیا به اخره سر ته پکې موږ دې په تھرو باندې تللی راتلی شو دا والیوم آپشن و پکې کله چې دا بټن به موږ دې سر ته راوستو نو والیوم به تیز شو کله چې دې سر ته راولستو نو والیوم به زموږ سره څه شو کم شو ښه اوس راځو او ګورو چې دا میډیا پلیئر کې موږ یو فایل رن کوو چې څنګه کار کوي نو موږ سره یو فایل دی دا لیکچر دی دا میډیا پلیئر به څه وکړو دا به کولاو کړو او بیا به څه وکړو دا فایل به راوالو او دې میډیا پلیئر ته به یې کولاو کړو ته به سې فلی بټن ووهو دا زموږ سره د میډیا پلیئر فایل کولاو کړو دا به میکزیمایز کړو د ساوند کم کو دی ویډیو کې ساوند چې تاسو ته ښکاري دا زموږ سره یو ویډیو د هغه څه کې چلیږي د میډیا پلیئر یې چلی نو په دې کې تاسو وګورئ دا هم فاست کوو د هغه ویډیو زموږ سره فاست شوه دې اواز زموږ د دې ځای نه تیزاوه کماوه صحیح د دې نه پس دا به نیکسټ دا هم چې وه نیکسټ ویډیو پسې راتله دا هم چې وه له پریویس ویډیو به راتله او دا به زموږ سره څه سټاپ و او دا زموږ سره فلی و دا زموږ سره میډیا پلیئر دی دې په ځای موږ آډیو ویډیو کتې شو فایل کتې شو د نن دپاره به دا پوره دا چپټر زموږ سره ختم شو او موږ به بل چپټر نیکسټ ویډیو کې سټارټ کوو وسلام